اش تروري روي بول بره كذا كذا اللي غلط بره غلي غلط وانا تايسون جا بره غلي انا غاي زين بره بره او تاسو كم زي روي من افغانستان افغانستان راغلي سل راغلي سكارديو انا كلبانه دوما نيكل تراغلو داس پیری ادا زمونګه مرګری دي داس پیری ادا دوی نه ګراوله یا دوی یریږي السلام علیکم تاسو ته خپل نوی ویلاګ کې هرکلی وایو او موږ د خپل نوی ویلاګ آغاز په دې ځای نه کوو او روان یو په یو نوي سفر باندې نوي سفر نه خو سفر روان اریالې ته خو کاتو شینوالې ته خو کاتو ماشاءالله د ورځ ته ورځه شمالی که خیزا پکیگی او ملکونه ها ها نور نورو شنگیگی انشالله دا بخوا شنگیگی خب بس روانی دا ایمان دا خوصی بی بات خوصا پرمی سواره تروانیو او اللہ تجوی کم مادی سے امریکی دا بوستی جتا دا جاری خیر پکا دیگر کالج تڑ شوی دا زینې دا موږ کوم چې دا موږ لگا مدر لینڈ دی اس اس دی نو وو دا موږ روان یو په یو نیوی سیر په بل یو بیک سیر باندې سوالې د میلې ډاک درا وو رسې او په دا ګروندې ته لا لمر په دې راو باندې خالی ڈیر مزہ کیا خالی پورس خانو دا مازیګر ټیم دی موږ راووتو دې غاړې ته دا د بشکټې او د کلپانې اخرې بارډر دی او هغه بشکټه دا دی خو کلپانې ده دا ته تقسیم کړو کو نو دا زموږ مشرانو تقسیم کړی وه او دلته دا زموږ ډېر فیورټ دی دای پوری ځای کې موږ ناسو موږ ټاپک د بایولوژي د کیمستري ټاپکونه یادولو دا موږ دلته رالو بابا کوم پټی دی لګا پاره کمال نه راکې پاپړو تو موړم نو ته ځاله یو دی فری دا ډیر خولې زی دی خولې علاقه دا مهمخ بشکټه دا دغه پوری مهمخ ټوله او دا شرن دا کل پانه ایریا دا ټوله او تاسو کوم ځای ورې من افغانستان افغانستان راغلې سل راغلې سکار دیو نو کل پانه دوه نیکل تراغلې او یوسف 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 چې موږ دی نه نه مړه دا بس گپی
پارو کا تے میں مزدور پیج نہیں نا بولے لڑکل نہ مزدور تو نہیں چاڑو ایکٹنگ ہم دے کالے یو ار ا فلاپ ایکٹر سب اس لڑکل پانے ہے ماں نہیں سوا ہاں مزدور پیج نہیں زیادہ کل پانے یار نہیں پارو کا نہیں اس پکے اگر رو رو باران را روان دے نری نری ساس کی بگیم کی گی او ہوا ہم یخش ہم شو شروع ہم شو دی سے خاص خوان نو چ مون راحت نو او وریا جم را گوری شو دا دے خو لا وسم شین دے خو بای دے دا گیر چا پر وریا ج رو چت شو نو دا مون گس پرا پڑ لی را کو شو دا بشکٹے علاقے تے تقریبا بشکٹے حدود دا بشکٹے جیداد دے سر کل پانے اس بشکٹے وسم دا سینٹر دے خدا پوری آبادی چ خکار یا ٹول بشکٹے دے او دا دا مون دا طرف سی دے دا یو دا کل پانے دا کل پیکا سور تو ہاں دا پکې دیس زه دې دا بي هدا ونه په منس کې ده او دا ونه له منس دا ازيسي هډ خلې يخومي او خلې او لوکيم خلې کنه ابل پر سکون او می ډیر زیات لګ شور مور دغه سو خدا ونه هغه دغه اوازونه ټریپ کې او ورسه ټریپ کې او یو طرف ته خو دا علاقم خاموشي جو او په هر لحاظ دا پر سکون می خاموش دا اوس مخامخ دا گیر چاپیره ونې منې او دا بوټي دي او دا ارسکنه نو دا ډیر زیات خپل علاقه دا خپل زیاده خاموش هم دي او دلته ګور دا خبر دا اکسیجن ریچ پلیس دی کنه ونې دي گیر چاپیره تک شنه شنه ونې خبره شي دا مونږه مقبره دا او دا گیر چاپیره ته پټي دا مقبره دا مونږه ټا مقبره دا دلته سم ډیر خبرونه دي دا کوم بابا لري کا ماشاء اللہ بن تھا بن تھا گٹا کندرا ادا روڈ بس بس رخش دیر وہی نکی بکا دیکھی پریکٹس نہ